د پاکستان واکمنو ته هم دا پیغام ورکوو چې ټټ مې مه بوله غورځنګ را باندې مه کړه. زه په دې افتادګۍ کې لوی ګړنګ یم. دا هېڅ توره نه ده چې تا څو ماشومان شهیدان کړو، تا ښځې او سپین ږیري شهیدان کړو او کورونه دې پیړنګ کړو. دا کوم شجاعت نه ده، دا هېڅ میړانه نه ده. همدغه وزیرستانیانو چې لس کاله مخته دې په وزیرستان کې کورونه ورړنګ کړو، تا پسې راواخیستل، تا یې مینه ورتباه کړه. اوس دلته شپه تېروي او په ټوله نړۍ کې د مهاجرینو قوانین شته، ټوله نړۍ له مهاجرینو نه ډکه ده. تاسې وګورئ د دنیا په څومره ملکو کې څو میلیونه مهاجرین ژوند کوي. دا ډېره لویه بې انصافي ده. او که دی افغانستان ته په ټیټ نظر ګوري نو چونکې همسایم ده، ولس یې درون ولس ده، سیاسیون یې درانه سیاسیون دي، هغوی ته یو مشوره ورکوو چې که افغانستان ته په سپک نظر ګورې نو یو وار د شوروي اتحاد له واکمنو سره مشوره وکړه، یو وار د انګریزانو تاریخ هم وګوره، یو وار د امریکا او د ناټو انجام هم وګوره چې اوس یې هم په سترګو لیدل کېږي چې نن ټوله اروپا او ټول غرب او ټول امریکا د یوه اوکراین دفاع نشي کولی. لہذا موږ د پاکستان په شریف ولس او د پاکستان په قدرمنو سیاسیونو باندې غږ کوو چې هغه کړۍ یا هغه اشخاص د تاسې په سرنوشت لوبې ونه کړي، د سیمې امنیت خراب نه کړي، د تاسې ګټې په خطر کې وانه اچوي. څوک چې له خپل تاریخه دومره ناخبره دي چې وزیر دفاع دی د محمود غزنوي توهین کوي او په دې هم نه ده خبر چې محمود غزنوي د افغانستان او د پاکستان او د ټولو مسلمانانو ګډ افتخار ده. په دې هم نه ده خبر چې ته وزیر دفاع او د تا په وزارت دفاع کې میزایل د محمود غزنوي په نامه جوړ شوي دي. هیڅ چاته باید موږ اجازه ورنکړو چې دا دوه ورونه هیوادونه، مسلمان هیوادونه، نیکان هیوادونه، دا د نورو د فرمایشاتو ښکار له دوو امپراتوریو سره جهاد سوی ده. دغه ازادي چې اوس موږ ته لاسته راغلې ده، اوس هم چونکې 40 کاله او 45 کاله په دې وطن کې زموږ ټول د دې ملک هغه بنیادونه، زموږ نظامي قوت هغه ختم سوی ده. خو بعضې خلک یا بعضې هیوادونه اوس هم د دې فکر کوي چې د افغانانو په دغو زخمو باندې مالګې دوړوي. امریکایان هم کله کله زموږ د حریم خلاف ورزي وکړي، نور هیوادونه هم کله کله بمبارونه وکړي. ګورې افغان ملت چې دا بیدار ملت ده، د افغان ملت هغه انتقام ډېر په ورو باندې اوس موږ بیدار سوي یو. نو داسې د څوک نه کوي چې موږ له دې ورځې نه د څوک ګټه پورته کړي او دا ووایي چې افغانان نور لکه څه نشي کولی. نو په دې اساس باندې ورونو دا موجوده نظام زموږ د تاسې دغه اسلامي امارت، دغه شرعي نظام، دغه وحدت، دغه امنیت چې دا د خدای تعالی ډېر لوی لوی انعامات په موږ او تاسې باندې دا د ډېرو غټو قربانیو په برکت لاسته راغلی ده. فلهذا د دغه نظام ساتنه، د دغه بیت المال ساتنه، د دغه ملت دغه ابرو حیثیت چې اوس په ځای سوی ده دا ساتنه، دا زموږ د تاسې داسې وجیبه ده لکه څرنګه هم چې قرباني ورکړې ده. هر او گروهی که نصرت دین الله را کرده، این تنصر الله ینصرکم و یثبت اقدامکم، الله تعالی اونا را نصرت کرده. افغان ها در طول تاریخ بعد از اینکه اسلام به این سرزمین آمده، اسلام در این سرزمین جای گرفته، مردم از اسلام، از مقدسات اسلامی خود در طول تاریخ دفاع کردن و این را به اثبات رسانیدن. اینها این را به اثبات رسانیدن که از دین خدا اینها حمایت میکنن، اینها غیرت به دین خدا میکنن،
الله اینا را در طول تاریخ نصرت کرده و نصرت میکنه. لیکن کشورهای دنیایی، قوتهای فعلی دنیا، اونها متکی به نصرت الهی نیستن. اونها خو تنها وسایل و وسایط دنیایی را میبینن. فیصله و قضاوتشون همیش به وسایل است. فیصله و تمام چیزشان به اقتصاد است. افغانها به خاطر تمامیت ارضی خود، به خاطر حفظ مقدسات خود، به خاطر حفظ آبروی خود در برابر لشکر با دندان مسلح اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی وقت ایستادگی کردند. حتی در وطنهای ما طفل بودم، ما خرد بچه بودم، یادم است 10 ساله بودم، 8 ساله بودم، تبر در دستی مردم گرفتگی بود، تبر خالی، تیاق گرفتگی بود. با الله قسم است در قریه ما 100 نفر در یک روز مردار شده از کمونیست‌ها. 100 نفر که من یادم است بیخیام غارا پر بود. 100 نفر در یک روز. اکثریت از مردم با تبر شکست، چون نیروی ایمان داشتن، مسلح بودن. مسلح با نیروی ایمان بودن، جانب مقابلشون مسلح با تمام اسلحه همون وقت بودن. اما چون که عزت و ذلت به دست الله تعالی است، الله تعالی در تمام ادوار مبارزه پاک و مقدس این ملت ضعیفه الله تعالی نصرت کرده و عزت داده. شاوخوا 45 کلونه وړاندې د جدې په 6مه زموږ ستاسو پر هیواد افغانستان د وخت سرو لښکرو چې شاوخوا تر 1 لک زیات پوځونه یې وه د ځمکې او هوا له لارې پر دې خاوره باندې یرغل وکړ. دا یرغل تر 9 کاله اضافه څه وخت واخیست او د دې یرغل په ترڅ کې د افغانستان بنسټونه وران سول، میلیونونه انسانان شهیدان او ژوبل او معیوبین او معلولین سول او بې شمېره د هیواده څخه وتلو ته اړ سول. افغانانو د تیر په څیر باندې د دې یرغل په وړاندې مبارزه پیل کړل او په تشو لاسونو باندې د الله تعالی جل وعلا شانه په نصرت او د دې ملت په زړورتیا او همکارۍ سره روسانو ته ماتې ورکړل. دا نه چې یوازې روسان له دې خاورې څخه وشړل سول، بلکې د تل لپاره د کمونیزم ایډیالوژي هغه د نړۍ له مخه څخه محو سول. افغانانو وښودل چې دوی هیڅ وخت پردیو یرغلګرو ته د هغوی واکمنۍ ته غاړه نه ایږدي او په کومو امکاناتو باندې دوی د خپل هیواد او د استقلال دفاع کولی سي. همدا ډول 15 د میزان یا 9 د اکتوبر بیا د نړۍ یو بل زبرځواک پر افغانستان باندې یرغل وکړ او 20 کلونه یې وخت واخیست. افغانانو د تیر په څیر بیا هم د نړۍ د دې شامار په وړاندې خپله مبارزه پیل کړل او هغوی یې مات کړل. د تیرو پیښو څخه باید هم بهرني یرغلګر پند او عبرت واخلي چې افغانان هیڅکله پردی واکمنۍ او یرغلونه نشي منلی. اطلاعات فرهنګ وزارت نن ورځ د دې ورځې په یاد کې همدا مراسم نیولې چې په ژوندۍ بڼه باندې د هیواد په لر او بر کې زموږ هیوادوال لیدلی او اورېدلی سي. الله تعالی جل وعلا شانه دې موږ او تاسو ته توفیق راکړي چې د تیرو ترخو تجربو څخه پند واخو او د یو متحد ملت په توګه د خپل هیواد چارې سنبال کو، اوږه سره ودرېږو او د تیرو څخه دا زده کو چې هر کله افغانان متحد او متفق سوي وي، هیڅ خارجي یرغلګر یې په وړاندې د مبارزې یا د مقاومت توان نه وي راوړی. الله تعالی جل وعلا شانه دې
نورې هغه ورځې په دې هیواد باندې نه راولي چې بیا به زموږ هیواد د ګډوډۍ وخواته ځي او یا به زموږ او ستاسو هیوادوال نورو ته مجبوره کیږي. ومن الله توفیق.